زمونږ جهانګیر صاحب هغه وخت سی ډي کې نه و، فلم لاین کې و. 2006-7 کې بیا هغه راغی. ما به دا سرګټ خوله باندې سکو، په غوږو به ما لوګی وښکه. هغه میله وه 10 دن او په هغې کې ډېر عالمي فنکاران راغلي وو، غیر ملکي مو. نو ما شاهد صاحب ته خو اوس ما نه چیچړ جوړ کړو، مخکې چې پړو اوس چیچړ شو. د پاکستان د یو ګوټ نه بل ګوټ او د بل نه بل، دا خو موږ یعنې کې خار په خار کتلی دی. او درې مې زامن دي، درې واړو له مې ودونه کړي او په خپله ځان له ګورم که چېرته هلکه ملګرو هلک یې ملاخه ملګرو ته مې وویل که څه یې وکړه. سلامونه ګرانو کتونکو، هیله لرم چې تاسو به ټول روغ جوړ او خوشحاله یاست. زه ستاسو کوربه عظیم خان مندوخیل، تاسو ګورئ وطن چینل. ګرانو کتونکو، د پېښور په ښار د یو ډرامې په سیټ موجود یم چې د دې ډرامې نوم دی زه بې ګناه یم. په دې ډرامه کې یو فنکار د خپل فن مظاهره کوي چې د دې فنکار نوم دی جمشید مردانی. له جمشید مردانی سره د ده پر فن او پر ژوند باندې تفصیلي مرکه کول غواړو. تر ټولو له مخه زه په خپل پروګرام کې جمشید مردانی صاحب ته ښه راغلاست وایم. السلام علیکم، ستړی مه شئ. وعلیکم سلام جی، په خیر حال تاسو ستړي مه شئ. الحمدلله ډېر ښه یو. ته څنګه یې؟ ژوند زندګي دې څنګه ده؟ الله احسان دی، بس ژوند تېرېږي، مرګ ته شپې نږدې کېږي. تر ټولو له مخه ماته دا ووایه چې ته د یو ډرامې په سیټ باندې موجود یې چې په دې ډرامې کې ته په خپل هم د خپل فن مظاهره کوې. د دې ډرامې نوم دی زه بې ګناه یم. د خپل کرکټر په حواله څه وایې؟ دې کې خو زما کرکټر داسې دی، دا د دې رایټر چې هر څوک دی خو موږ ته طارق مردانی ولاړ دی او هغه همیشه ما داسې کرکټر راولي که نه چې پته نه لګي هغه ما کې څه لیدلي دي، یا زما ټرای یلي یا ما باندې څه کوي. خو ډېر پیچیده کرکټر په ما کوي. د دې نه مخکې 2-3 کرکټر په ما وکړي. یو پیر کرکټر یې راباندې وکړو او دې کې خو داسې کرکټر دی چې بس لور د کینسر مریض او د هغې پلار دی. نو بس د یو مریض او د هغې د پلار څه سچویشن دی تاسو پرون هم لیده او نن مې وینئ. شوبیز دنیا ته څنګه راغې؟ شوق خو ډېر د بچپن نه و د فلم د کتو، خو لکه هغه وخت د وسایل نه و. 1987 کې ما ته یو ورکوټی غوندې چانس میلاو شو لاهور کې. زه ډېر کم عمر وم، غټ غټ اختان او بس پنجاب کې اوسېدو. نو ما سټیج باندې یو کرکټر وکړو چې په هغې کې ما ته وزیر اعظم پاکستان هغه وخت محمد خان جنیجو، دا هغه دور وزیر اعظم، هغه تقریبا چې ما ته انعام هم راکړو. تصویران هم شته دی او د هغه وخت نه سټارټ شوی و. نو مې پکې څه پکې بس مجبوریانې غریبي مزدوریانې. بیا زه رالم 1998 کې. نو د 98 نه ما مکمل سټارټ سی ډي سټیج نه وکړه. دې وزیر اعظم تا ته په کم پرفارمنس باندې انعام درکړي؟ هغه وخت کې ما یو فن کاو چې اوس یې نشم کولی، اوس مې لږ ډسټرب یم. ما به دا سرګټ خوله باندې سکو، په غوږو به ما لوګی وښکه. دا ما ډېر زیات کړی و. نو بیا زه دې داسې خراب کړم چې په ما باندې ډاکټران نه پوهېدل چې ستا څه زما په سر درد و. نو بیا ما یو ډاکټر ته وویل سپیشلیست ته چې سر زه دا شی کوم، سرګټ څکم، په غوږو لوګی وباسم. نو بیا زه د هغې نه هغه منې کړم چې دا شی به نه کوې، تا خو به بلکل دماغ خراب شي. یو غوږ مې تقریبا چې فارغ شوی و هغې سره. نو په دې فن باندې په هغه میله وه 10 دن او په هغې کې ډېر عالمي فنکاران راغلي وو، غیر ملکي مو. او په هغې کې جنیجو صاحب نه ما 1987 کې انعام اخیستی و. په 1987 کې چې د پاکستان وزیر اعظم محمد خان جنیجو انعام تا ته درکړی، هغه انعام کې څه و؟ ایوارډ و که څه پیسې وې؟ په هغه وخت کې په هغې کې 350 روپۍ وې چې د لاهور کرایه تقریبا 14 روپۍ وه که 8 روپۍ وه داسې. نو ډېرې زیاتې پیسې وې هغه.
هغه وخت. سګریټس به د په خوله باندې کش کلی لوګی به دې خوله کې و نو غوږو ته دا لار له کومې خوا ورغه؟ غوږ، سترګه او پوزه د دې کنیکشن خولې سره دی. دا سګرټ کش کړلو، پوزه ونیوله چې زور به ورکړو، غوږ او لوګی به لاړو بره، چې بیا به بله لار نه وه نو په غوږ به ووته، خو تکلیف به و. دا ماته ووایه چې تر اوسه پورې د فن په دنیا کې په څومره ډرامو یا په څومره فلمانو کې د خپل فن مظاهره کړې ده؟ یاره د ډرامو خو ماته علم نشته دی، ډېرې زیاتې دي. زمونږ جهانګیر صاحب هغه وخت سی ډي کې نه و، فلم لاین کې و. 2006-7 کې بیا هغه راغی او زه تقریبا چې سی ډي نه وه، موږ به د وي سی آر کیمرا باندې ډرامې کولې هغه وخت 98-97 یا 90 کې. 1001-2 کې یا 1 کې سی ډي راله، بیا 2006 کې جهانګیر صاحب راغی، محمد حسین صاحب، نو بیا موږ ټول سره ګډ شو. خو کار ما د پاکستان کې د بدر صاحب او د نعمت نه علاوه هر فنکار سره کړی دی. په دې ټولو ډرامو کې داسې ډراما چې د هغې ډرامې په ذریعه باندې ته پښتنو پیژندلی دا اسماعیل شاهد صاحب سره وي، لون کون چاړه یو ډراما و چې ما په هغې کې چیلۍ خرڅه کړې وه اسماعیل شاهد باندې. نو زه په هغه نوم اوس هم مشهور و، پچو والا. چیلۍ د سرو پچې کوي، هغې کې ما یو سین کړی خو لانګ سین و، ډېر اوږد سین و او ویګ او ګیره او یو پیر میزان نه جیلي جوړ کړی. نو هغه ډېر یاد دی، یعنې ماشومان ما په هغې پېژني. او یا ما خپل یو دوه ډرامې کړې وې، ماما چیپړ دی. نو اوس نن سبا خلک اوس خو زما بچي پې بد ګڼي، خو لکه دا د شوبیز یو نوم دی، ماما چیپړ دی، چې په هغې له ما ګانا هم کړې وه سټوډیو کې. او شاید صاحب سره بله ریکارډینګ کوو د روژې نه مخکې. نو هغه چیپړ کوو، نو چیپړ تېر شو، نو ما ته وایي چیچړ صاحب. نو ما شاید صاحب تا خو اوس ما نه چیچړ جوړ کړو، مخکې چیپړ اوس چیچړ شو. نو په خندا شو، وایي نه ما له نوم نه راته. نو بس دغې نه چیپړ شو. او خر والا یو ډرامه وه چې هغه ډېره مشهوره ډرامه وه او برادر نه ریلیز وه، اما په خر کړې وه. شهناز میډم او بشرا وه، زه ومه، شهنشاه هغه ډېره هیټ تلې وه. دا ماته ووایه په دې شوبیز کې د تقریبا زمانې سوي دي سینې رایې تجربه دې هم شته، پوهېږې به په دې چې کوم دي څیزونو باندې. دا ماته ووایه نن د فن پوزیشن څنګه دی؟ فن خو تقریبا چې بس اوس یوټیوب والا راټینګ کړی دی. سی ډي خو مکمل ختمه شو. سی ډي دوران موږ لیدلی دی، ډېر ښکلی دوران و. په لاهور کې به 8 ریکارډینګونه شروع، اوړي کې به ایوبیا کې یو داسې حال و. او چې کله زموږ نه د پنجاب نه ډایرکټران رالل، لباسونه شو هغه فیمیل رالل، نو زموږ د کور نه دا ډرامې ووتې، بیټکو ته رالې. د اسماعیل شاهد ډرامو ګورئ تاسو زړې، د جاناني زموږ ښه فنکاران، تاسو فیملی سره به کتلې. بیا چې دغه دور راغی، پنجاب اکټران رالل، نو بیا ډرامه د کور نه لاړه بیټک ته، بس اوس د بیټک نه پسې لاړله، هم ختمه شوه. اوس دا یوټیوب ملګري دي او دغه ګنټې 40 منټ 50 منټ ډرامه کوي، دوی سره اوس بیزي، بس دغه یوټیوب پاتې دی. ته دا خبره کوي چې ډراما له کوره بیټک ته لاړه، له بیټکه ځاخه نورو داسې لارو ته لاړه چې هغه لارې د پښتون په ثقافت په کلچر کې نه راځي. اصل خبره دا ده چې دا پنجاب کلچر چې کله دلته راغی، پنجاب کلچر صرف د سلیما دی، د سی ډي نه دی. زما خور ستاسو مور دا نه ګوري. کله چې دغه شی نه دی کې راغله، لنډې جامې، بدن ښکاره کېدل، نو زموږ دا کلچر خراب شو. پنجابی زما په کلچر نه پوهېږي. که تاسو لیدلي، ما یاسمین خان لیدلې ده په فلم کې، ګانا کوي خو لوپټۍ په سر ده، ستنې پکې ورکړي او باقاعده ډانس هم کوي، ګانا هم کوي بدر صاحب سره، خو لوپټه د هغې په سر وي. نو هغه فلمونه نن هم کور کې کتل شي، بار هم کتل شي. اوس فلمونه دوی پې لګوي 80 لاک 70 لاک، خو فلم یې تقریبا یو هفته، یو نیم هفته، 2 هفتې، په 3 هفتې ختم.
نو فلم هم ختم شو او سی ډي هم بس دغه خلکو ډېر زیاته راورسوله. اوس موږ لګیا یوټیوب والا ډېر ښکلي او ښایسته سبجیکټ کوي، ښه فنکاران لري، خالد یاسمین، فرح خان، زموږ نیک محمد صاحب شو، ډاکټر ثروت علي، زه. نو موږ یوټیوب کې بس ورکوټ ډرامه ښایسته د کول د کور. اوس شی روان دی اخوا بیا واپس کلچر خواته روان دی، زموږ لباس هم صحیح، زنانو لباس هم صحیح. نو شی اخوا روان دی او چلی یوټیوب باندې یو ډرامه که موږ ګورو 5 میلیون 4 میلیون خلک ګوري. نو پرافټ هم شته او مزدوري هم کېږي او زموږ هم کار روان دی. د شوبیز په دنیا کې د په ډیرو ډرامو کې د خپل فن مظاهره کړې ده، داسې ډراما چې ته پکې ګبراو شوی؟ دا واقعا ما سره تقریبا 2008 کې شوې وه چې فلم سټار شهناز میډم په لومبي ځل شهناز میډم یو نوم دی، دا ما ته ودرېده او زما د ښځې په کرکټر ودرېده او کله ما دا په فریم ودرېدو نو زما دا خپې داسې پړچ شولې، ولې چې دی له موږ سلیما ته تو اته ته پیرې به موږ د دې فلم کتو او هغه فیمیل هغه زنانه ما سره ودرېده. نو داسې یو سبجیکټ و چې دا کاڼي اچولي کټوۍ کې یو ډېره غریبي او زه راشم زه د دویم ښځې څه دې پخ کړي، نو دا ما ته وایي کاڼي چې ستا غوندې خاوند لرم. نو بس په دې وخت کې موږ په ایوب کې ریکارډینګ و، نری نری واوره وه او ما نه خواله شروع شوه. نو داسې سټار سره چې زه ودرېدم دغه وخت او په دغه ورځ زه ګبراو. په پښتو فلم انډسټري او ډراما انډسټري کې دواړو کې ده کم یو فنکار تر ټولو خوښ سي؟ فلم انډسټري کې مین کس هیرو خو دی خو د هغې نه علاوه ویلن دی، چې ویلن دی مضبوطو نو فلم به دی. زما خو د خوښې اداکار نعمت سرخدي صاحب دی، بدر سره چې نعمت صاحب په فلم کې نو ما فلم نه دی کتلی او په دې وخت کې زموږ د ټولو خوښ دی جهانګیر صاحب دی. په دې شعبه کې کومو ملکو ته یا کومو ښارو ته تللی؟ د دې فن بدولت د پاکستان ګوټ ما ولیدو. زموږ یو دوست دی چې هغه به خاکه بالکل نه منله، ویل به نه ورځ چې 3 کامیډیان راولم نو 2 فیمیل ولې نه راولم، خو یو ځل ورسره لاړو. اوس وایي چې زما شو نو ګورې کامیډي به پکې. نو د هغه په ذریعه ما کراچۍ ولیدله، کویټه، د پاکستان د یو ګوټ نه بل ګوټ او د بل نه بل. دا خو موږ یعنې کې ښار په ښار کتلی دی په خپلو پیسو نه. او دوبۍ ته تللی او افغانستان جلال آباد کې هم ډېر کارونه کړي، ډېر شوګانې هم کړي. زه بیسیکلی سټیج ماسټر سټیج نه کړی دی او زموږ سټیج شوګانې ډېرې زیاتې. د افغانستان ذکر د وکړي، جلال آباد نوم دی واخیستی، د جلال آباد خلک هغه ټایم کې په هغه وخت کې څنګه خلک وو؟ ډېر مینهوال خلک وو او ډېر یعنې کې جذبې والا خلک وو. داسې خلک وو چې پیسه هم هغه وخت بالکل هلته نه وه او زما غوندې سړي باندې هغوی 200-300 روپۍ به هلته ټکټ اخیستو او داسې به و چې 800-1000 کسان به ناست وو موږ ته. ما سره یو چوټو یو امتیاز او داسې عام ورکوټی کاسټ تلي خو ډېر مینهناک خلک وو خو ماشومان یې لږ وران وو. دا ماته ووایه په پښتو ډرامو کې ستا په ذهن کې څه دي چې په پښتو ډرامو کې د دا څیزونه نه وي؟ هغه څیزونه کم ځینه دي؟ اوس چې کومه دا ماحول او دا کم کار روان دی بالکل همدا پکار دی او بالکل صحیح لینک باندې دی. اوس که طارق مردانې کوي، که کیسر صاحب کوي، که فرمان عمرزی کوي، زموږ دا غټ ډایرکټران دي. زموږ د علاقې زما ګاونډي د تخبې یو ډایرکټر دی چې امجد سید نومې دی، د هغه سره زما تقریبا 2-3 سبجیکټ دی. واړه شاټونه علي په دې مې ورته لږ کار هم کېږي خو قابل سړی دی او ډېر زما ورسره دا 3 سبجیکټ دی تقریبا 2 او ډېر قابل سړی دی. داسې ډایرکټران او داسې سبجیکټ چې نو انشاءالله چې موږ به وزګار نه یو، موږ به کارونه کوو.
دا ماته ووایه بنیادي طور د کومې سیمې اصل کې موږ ممندي نکم راغلی دی ای د پاکستان او بیا پیدایش زما د مردان دی مردان کې جانډۍ یو ځای دی دې سره خواته یو کلی دی چې کنډا ورته وایي کنډا کس د هغه ځای مې پیدایش دی وخت مې تیر کړی پنجاب کې 1968-67 نه پنجاب ته تللی اول تم ټول لیډ او 2000 د 1998 کې زه واپس پېښور ته راغلی او په دې فن کې مکمل د هغه وخت نه شروع ویم بچیان مچیان د شته او که نه د الله احسان دی 15 میلیونه دي 3 بس فارغ دي 2 په کور دي انشاءالله هغه او 3 مې زامن دي 3 واړه مې ودونه کړي او په خپل ځان لګورم که چېرته هلکه مرګرو هلک یې ملاخه مرګرو ته مې وویل که څه یې وکړه په آخر کې د وطن چینل مینوالو ته که د یو ښه ښایسته پیغام په ذهن کې وي ګرانو کتونکو وطن چینل ګورئ لایک کړئ سبسکرایب کړئ شیر کړئ او دا ګورئ دې نه به ګورئ تاسو ته ما پرېږدئ ښه فنکاران به میلاویږي ښه انټرویوګان به میلاویږي او د وطن چینل مینوالو ته دا وایم چې خالي ګورئ ډرامه ګورئ ښه بس کتو پورې شوق ساتئ دا زما تاسو ته ریکویسټ دی تھینک یو ګرانو کتونکو دا و جمشید مردانی چې له ده سره د ده د ژوند او د فن متعلق تفصیلي مرکه وه که تر بل خوندور پروګرامو پورې مو پر لوی الله سپارل یاسته د خدای په امان